خیبر پختونخوا کې سکیورٹی فورسز او قانون نافذون کې ادارو نستړی کې دن کې حال زلو په نتیجه کې ټاکنه په پرام نه توګه تر سره شوی جیو سی 7 ډیویژن په میرانشاه د تخیل او غلام خان کې د عامه انتخاباتو د انعقاد جایزه اغستی او د امنیت ټینګول لپاره د امنیتی ځواکونو لخوا په پورته کړی شو ګامونو اطمینان څرګند کړی کمانډنټ د سکاوټس او عموما رایفلز کمانډنټ د حساسو پولینګ سټیشنونو څخه دوره کړې په دې موقع کې مرګره حاجی آباد لال قلعه چمرکنډ لکړو امان غونډۍ او محمد ګټ کې د ټولو امنیتی انتظاماتو جایزه اغستی د پوځي چارواکو د سوران ځای خلکو سره جرګه شوی جرګې ته د قانون نافذونکو ادارو لخوا د ووټ اچولو بدخورۍ پر ضد د اقداماتو په اړه بریفنګ ورکړل شوی کمانډنټ اورکزی سکاوټس د میربک جلکا میلا بیزوټ او میشي پولینګ سټیشن دوره کړي او د عامو انتخاباتو لپاره د سکیورټي انتظاماتو جایزه اغستې ده هغه په کلایه کې د ټاکنو ترسره کولو لپاره د کنټرول روم دوره هم کړي